چې دا د چپټر 7 لاست پارت دی صحیح ده دینه مخکې مونږه 6 سیشنز چې هغه په دې باندې اغستې صحیح ده ایگزام حواله سره که دې چپټر نوم خبره وکړو نو مایکرو اکونومکس کوم چې دا لاست پارت دی دا ضروري دی ځکه دې کې فیسکل مونیټري پالیسی دا دغه شان دا درې تیوريز دي پکې صحیح ده نو دا امپورټنت دی دین علاوه سپلای اینڈ ډیماند باندې څونه خبره مونږ کړې دي هغه هم امپورټنت دی صحیح ده نو دا چپټر چې دا ایگزام کې دوه نه تریو پورې کوېشنز به تاسو ته راځي لینث یې ډېر زیات دی زیات ډیټیل یادولو ته زیات ډیټیل زده کولو ته ضرورت نشته لکه ډېر ټایم په دې باندې مه لګوئ په دې چې کم ټایم لګوئ باقي F1 باندې تاسو ولګوئ نو فایده به درکړي صحیح ده خو کوم چې برابر خبرې دي هغه یادول غواړي صحیح ده اورال تا ته ټاپک څه حواله سره دی چې دونه خبره تا ته یاد دی نو زیات ډیټیل ته ته په دې کې ضرورت نشته خو چې دلته کې مونږه جی خو چې فیسکل اینڈ مونیټری پالیسیز مونږه وویل دا غي نه پس مونږه درې تیوریز وویل چې کوم ته دا خبره کوي چې یعنی اکانومي ته په څه طریقه باندې ته سټیبل کولای شي دا غي نه پس راځي اچیوینګ پالیسی ابجیکټیوز اچیوینګ پالیسی ابجیکټیوز مطلب دا دی چې کوم ستا پالیسی دا یعنی فیسکل دا کمیونټری دا او هغه ابجیکټیو ته اچیو کول غواړي یعنی ستا مقصد څه دی هغه مقصد ته پوره کول غواړي نو دا غي د پاره څه کول غواړي we have now identified the key factors that drive a government approach to managing the economy صحیح دا وایي موږ ته پته ولګېده چې هغه کوم فیکټرز دي چې دا د ګورنمنت اپروچ یعنی ګورنمنت په کومه طریقه باندې دا اکانومي منیج کوي نو فیسکل پالیسی موږ ته څه وایي چې انکم او ایکسپنډیچر باندې او مونیټری پالیسی موږ ته وایي انټرست ریټس په exchange rate and reserve bani saida now a government will focus on trying to control growth inflation unemployment and balance of payment using a variety of levers saida no main khabari be kidadi چې تبه control growth پسند control کې یا economy چې دا اغستا یعنی deficit راغی سبکه surplus راغی سبکه inflation مهنګای راغی سبکه unemployment بیروزګاری ده سکه او balance of payment مونږه ویلې ده چې ورال ستا ملک ته پیسې راتله ستا د ملک نه پیسې تله صحیح ده using a variety of levers یعنی different طریقو سره these include both fiscal and monetary policy each government may use these levers in different ways what's different government ba per different طریقو سره دا څه کوي balance کوي با the final area we need to examine draws on all these areas how will a government practically manage its economic objective no practically څنګه possible ده now all راځي growth وی policies to promote growth وی تبا څنګه پل growth چې هغه به promote کې صحیح ده نو running a budget deficit یو خو به تا budget deficit ساتي وی this is the classic Keynesian theory چې موږ وایو چې recession به ته څنګه control کې نو دا وی چې یاره demand side ته control کا بیا وی the government pumps money into the economy triggering increase aggregate demand صحیح ده وی growth چې تر راولي budget deficit سره ده نو پیسې راواله economy ته inject کا them increasing the availability of production factors یعنی ته کوم نه کې په خپل ملک کې production شروع کا investment شروع کا چې خلک په کار باندې cutting interest rates interest راکم کا چې خلک زیات پیسې لون د بانک نه غستې شي او investment کولای شي other policies this could include government grants and incentive to boost investment protectionist measures to reduce imports راکم کا صحیح ده ځکه چې امپورټ سیوا کېږي اګریګیټ ډیمانډ راکمېږي انویسټمنټ سیوا کا دا اخرنی دا اوس چې کوم ټاپکس مونږه وایو دا ټول مونږه بر الریډي ویلې دي صحیح ده خو دلته کې دوی یو سمرایز رونده کې خبرې کړې دي انامپلایمنټ تر راکمې نو څنګه به راکمې ګورنمنت د دې لپاره بس کوي نو یو راځي سایکلیکل انامپلایمنټ مطلب دا دی وایي چې کله ډیفیسټ راشي پرزیسټنټ or Keynesian unemployment وایي سایکلیکل امپلایمنټ ته مونږ بل څه ویل شو is also known as demand deficit persistent or Keynesian unemployment it is caused by aggregate demand in the economy being too low to create employment opportunities ظاهره خبره دا cyclical unemployment دې ته وایي چې په ملک کې کله recession راشي downfall راشي مهنګای سي واشي دا غي سره بیروزګاری برازي overall aggregate demand برا کمیږي it tends to occur in the burst period of the trade cycle مونږ یو boost او burst period ویلو نو بس چې کله اکانومي ستا په بد حال باندې نو Keynesian solution سره چې ته پیسې راواله اکانومي ته واچو اکانومي ستا امپروف شي نو دا غي سره به جاب شروع شي
monetarist موږ ته څه وایي چې would continue to remove market imperfection as they feels that this will naturally move the economy further. monetarist په دې سچويشن کې بیا مو چې راته مارکیټ کې کم imperfections دي یعنی د کم وجوهات په بنا باندې unemployment راغلی ته هغه باندې کارو کاغه ختم کړ. بیا دویم راځي fractional unemployment. دا هغه unemployment راځي چې کم short term unemployed دي صحیح ده ځکه چې jobs change کیږي یا relocation کیږي نو it is not normally seen as a problem نو دا سي یو problem خو نه ښکاري خو overall چې د effect راوستي شي but can be reduced by increasing the information employment people unemployed people receive about job opportunities صحیح ده نو هغه ته وایي نور proper طریقې سره information provide کول غواړي چې په اسانه job چې هغه switch کیږي structure یا technological unemployment موږ څه ته وایو No, this occurs when there is a structural change in the economy leading to a change in the skills required. So, the structural technological unemployment data وایو لکه څنګه چې اوس AI رااله یا مخکې ماشینري راغلی و یا روبوټس رالو نو هغه کار د انسان نه ماشین واغستو یا روبوټ واغستو یا AI واغستو نو دا غي سره چې د unemployment راځي نو دې حواله سره سوې Keynesian so boosting aggregate demand Keynesian simple خبره کوي و aggregate demand سیوا کا پیسې انجکټ کا صحیح ده نو مانیټرست بدلته کې سوې مانیټرست بدلته کې صحیح خبره کوي ولې به صحیح خبره کوي مانیټرست تا ته وایي چې مارکیټ کې امپرفیکشن دی لکه انسان چې کم کار کوي هغه ماشين کوي نو مانیټرست بدلته کې سوې چې تاسو انسان ټرین کوي لکه فور ایگزامپل AI رااله د AI ټریننګ دی چې د خپل کار کنټینیو ساتي انسټډ چې د ریپلیس صحیح ده بیا دلته کې یو illustration راکړل unemployment حواله سره in the 1980s the UK experienced a huge decline in its traditional heavy industry in the north چې کوم north طرف ته industry زون هغه ډېر زیات سره decline یعنی کمې راغې at the same time new technology رااله په south کې نو workers چې کوم په north کې نو خامخا هغه په south ته یا north کې چې کوم هغه ته دا disadvantage راغې workers in the former heavy industries were at a double disadvantage. Not only were they in the wrong location, but they also had the wrong skills required by the new industries. یو خو په نارت کې ولته کې already industry کوم شو بل په ساوث کې نوې skills پکار ځکه ټیکنالوژي راغلی و نو ګورنمنت لدلته کې پکار دي چې دوسه کې ټرین کې دغه skills ورکی د پر ریلوکیشن کې هیلپ ورکی یا په دغه ځکه انویسټمنټ نو کا کاینیزن دلته او کاینیزن به چې څنګه په ساوث کې investment شوی دغه شاندې حکومت په نارت کې investment وکړي انډستریز د جوړه کې کاینیزن به وي چې نه د نوې سکلز زده کې او ساوث د پاره د تیار د دوه تیوري خپل خبره ده بیا سیزنل انپلویمنت راځي نو سیمپل خبره ده چې کله سیزنی دا امپلویز بیزی لکه فور ایگزامپل ګرمۍ کې دا عام دا یا د فروټس دا سیزن راشي نو فارمرز یا د سمرا خلک چې فروټس کاروبار کوي هغه بیزی شي چې څنګه ګرمي ختم شي د سیزن ختم شي د شاندې بیروزګار شي صحیح ده Yeah, real wage unemployment this is found in industry they are highly unionized. کم ځای کې چې union جوړي په کومه کمپنۍ کې نو ولته کې دا راتلی شي union negotiation keep wages artificially high using the threat of industry selection such as strike. په کوم انډستری کې چې union جوړ شوی ولته کې د ټول امپلایز په یو union جوړ کړي نو هر ټایم کې وایي زم سیلری سیوا کوي کنه په strike باندې راوځو پارتال به راوځو کار باندې کوو نو the high wages bill that this create means that the number of people employed by the industry is reduced نو مجبورن کمپنی چې د یو کس سیلری سیوا کوي نو overall number of employees بیا راکموي مونیټرست دلته کې سوی would see this market imperfection نو مونیټرست دلته کې بیا مسله ښکاری هغه چې را دا مسله ټیک نه ده نو په کار ده چې یونین دی په دې خبرو کې ګوتې نه وي دا خبره دی د ګورنمنت د کمپنی او د امپلایز په منځ کې question number 13 نازي identify which type of unemployment is being described in the following statement. صحیح ده خاجي one by one تاسو به سو کوي one by one به تاسو ریډ کوي او وایي چې دا زم سره کم یو unemployment دی دا بر سلو پنځمنګ وي صحیح ده نو تاسو ورک شو تاسو یو ریډ کوي او وګورئ چې دا زم سره کم type of unemployment راځي یا inflation topic راځي inflation به ګورنمنت څنګه control کوي نو as with unemployment there are a number of different causes of inflation څنګه چې unemployment the different cases کې راځي different situations کې different types زم سره راځي دا شان په inflation کې زم سره راځي different types راځي like for example demand pull inflation موږ څه ته وایي this occurs when demand for goods and services in the economy is growing faster than the ability of economy to supply چې کله په یو ملک کې demand سیوا دی او سپلای کم ده نو
دې سره بس چلو کې پرایسز بس یو شي یو دا مهنګای راځي ګوره اکثر په یو ملک کې د یو پروډکټ لپاره ډیماند ډیر زیات سیوا یو هغه شانداري سپلای نه کیږي لکه څنګه چې نن سبا د تیلو ده هر چا تیل پکار دی اویل پکار دی او اویل هغه شانشتي نه داسې چلو چې کله ډیماند کم دی چې کله ډیماند سیوا دی سپلای کم ده نو بیا به خامخا پرایسز سیوا کیږي نو کاینیز دلته کې څه وایي چې would focus on reducing aggregate demand through tax rises Keynesian بدلته کې تیوري دا خبره کوي چې دلته کې اوس د خلکو سره پیسې سیوا شوي دي نو په سپینډینګ باندې لګي سپلای کمه دا ډیماند سیوا دي نو پکار ده چې اګریګیټ ډیماند د څه شي راکم شي او ټیکسز د سیوا شي cost push inflation cost push inflation data why this is where the underlying cost of the factors of production rise this make goods more expensive to make forcing manufacturers to raise their prices say no دلته د کارو شي چې cost of production په دوبانه سیوا کې چې cost of production د manufacturer لپاره سیوا شنو چې کله هغه product جوړي نو هغه بیا ګران جوړيږي صحیح ده نو for example the increase in the price of oil چې ته د oil price سیوا کې نو transportation به ګران شي manufacturing به ګران شي products به ګران شي و دې د وجې سره شو ورال inflation راشي دلته لګي څه چل کړو صرف د oil هغه cost څه کړو هغه پوش کړو دا غي د وجې ټوله مهنګای شو بیا import and inflation نازینو که فور ایگزامپل یو ملک ولا ډیر زیات imports کوي د imports د وجې وسه کې ورال aggregate demand برا کمیږي او د دې وجې به inflation راځي صحیح ده د سره national currency بیا څه شي weak Why this can be reduced by policies to strengthen the national currency which are explored below. ته د ملک چې کوم خپل اکانومي هغه به سترونګ کې دي لپاره بیا monetary inflation نازي monetary the پیسو د وجه چې کوم inflation نازي نو increasing the money supply increasing the purchase power of the economy چې څومره د خلکو سره پیسې سیوای دومره د هغه اغسته سیوای چې purchase د هغه سیوا شي boosting demand for goods and services نو also چې کله shopping کوي سودا علي the demand سیوا شي if this expansion occurs faster than expanding the supply again چې د خلکو سره پیسې سیوا شي دوه غسل سیوا کی د ډیماند سیوا کی هلته د سپلای کم شي نو چې سپلای کم شي بیا مهنګای راشي نو مونیټرز دلته کې څه وایي چې تاسو انټرست ریټس څه کوي په دوه باندې کنټرول کوي نو چې انټرست ریټ سیوا شي د سپینډینګ کم کی چې سپینډینګ کم کی نو بیا به بیلانس شي بیا راځي expectations effect څه ته وایي many individuals and businesses will have an expectation that goods and services will increase in price each year due to inflation. No, مهنګای کال په کال باندې سیوا کیږي او دا انسان دا خیال لري چې کوس کم څه ظالم بل کال به دینه زګران علم نه دي ته expectations effect وي نو ګوره د انسان چې په ځین کې خبره یو ماغه شانکار کیږي کنه بیا چې دا په سوچ کې چې کال په کال مهنګای ګرانیږي په خپل باندې بدلار prices څه کوي خېجي in order to protect themselves against this rise wages and prices will therefore be increased now نو هر یو کس په بیا غو پرایسز څه کوي سیوا کوي بس به د خیال چې اسبم سیوا کیږي this may mean lead to an inflation spiral where inflation occurs because there is an expectation مهنګای actually براتلنه خو د دې expectations د وجه مهنګای را لکه فور ایگزامپل که زما سره oil دی او دا oil خرڅومه او زما په ځین کې دا راځي چې په دنیا کې کال په کال سم مهنګای راځي نو راشه دا تیل بل کال لګران خرڅ کا اوس کېرا نو کاغه مهنګای راځي او کنه خو ما خورا واستک دغه شان یو کس بیا مارکیټ بیا سپلایرز نو غوړل مهنګای راشي اسیم بازار ته کتلن سبا لړ شوته د اساس مال لاکا او ته تاسو کې دا سیوا د غوړه دغه مهنګای دغه حالت خراب دي نو کوس یو څه ارزان دي او خلک پرایس مخه جو خلک یې مړه سیم مهنګای ده نو په دې وجه غوړل مهنګای راشي In 1975 the UK had inflation of nearly 25% نو مهنګای په UK کې 1975 کې 25% This reflected a number of factors such as poor macroeconomic management by government, macroeconomic techno, yani overall aggregate demand bani, government spending bani, consumer وغیرہ چی دی باقی خبرو د دو خیال نو او expected چکم inflation اگر آغلو. The effect of the quadrupling of the oil prices in 1973-74 was still being felt in the UK economy. یا په 1973 کې د oil کم prices دی هغه کوادرپ مطلب سلور سی هغه ګران شو نو یو هغه جواب بل strong unions and weak management بل union په ډیر زیات strong نو employees په ډیر زیات سیلری غوښته هغه چې یو ریزن د انفلیشن دراتلو یا inflation and unemployed combined اوس د پاکستان خبره کوي صحیح ده چې انفلیشن منګایم سی وا د خلک بیروزګارم دي بیا وسکی most government wish both to reduce هر یو حکومت غواړي چې امپلایمنټ هم ان امپلایمنټ هم راکم شي
inflation महंगाई راکم شي. However, there is fundamental conflict between the two objectives. Or دلته کې differences دي. Like for example, research by Phillips indicate that there is an inverse relationship between inflation and unemployment. During periods of low inflation, unemployment was high and vice versa. چې کله مهنګائی کم وي نو خلک بیروزګاره ډیر وي او چې کله مهنګائی سی وای نو خلک بیروزګار ډیر. The suggestion here that during times of low unemployment, labor can command higher wages and it is in relatively short supply. صحیح ده. نو دا خبره کوي چې کله employment کمی unemployment را کمی او خلک ډیر په جاب باندې نو بیا خو د امپلای سي ډیماند سیوا شو کنه چې د امپلای ډیماند سیوا شو نو بیا د هاي سیلری بغواړي. نو دغه یو ریزن ورکړی دی خو اسه فزول خبره کړي سمځي ونه کړه. Test to understand number 14. What type of inflation is each price describing? صحیح ده. نو څنګه چې بره the types of مونږ ته خبره کړې و د ساوالي سره خبره کړې و مخکې یو خو مونږ خبره وکړه د مهنګائی کنه د انفلیشن دا غي نه مخکې مونږ خبره کړې و دا کوم کوېشن چې راکړو د unemployment. صحیح ده. څنګه چې د unemployment دا کوېشن راکړه test to understand number 30 دا شان 14 په انفلیشن باندې درکړل چې یعنی یو سټیټمنټ ریټ کا او دا وایي چې دا کوم ټایپ اف unemployment دی. دا 15 موږ راکړل چې if a deflationary gap exists, what kind of unemployment is most likely to exist in the economy. صحیح ده. دا ستاسو سټیټمنټس وایي دا ټایپ اف کوېشن څنګه ته په فون کې ناراضي. Balance of payment. نو balance of payment باندې اول موږ خبره کړې و چې ورال ستا ملک ته څونه پیسې راځي او ستا د ملک ته څونه پیسې ځي. په بهرحال دلته کې دا خبره کوي چې ګورنمنت با balance of payment چې دی دا به څنګه کنټرول. نو وایي if the country has a deficit in its balance of payment یعنی country ته deficit دی په balance of payment یعنی زیات کیش د ملک نه بهر ته ځي, there is a net outflow of the funds from the country. This is clearly not supportable in the long term. وای دا خو خبره نه ده کنه. نو په هغه لیکچر کې ما تاسو ته اگزامپل درکړو. ما سوچ وکړ چې تاسو سره په کور کې پیسې دي او زیاتې پیسې یعنی په کور کې څوک روزګار نه کوي, انکم نه راځي خو ډېرې پیسې تاسو ته بهر ځي یا فرض کړه लाख روپۍ تاسو ګټئ او 15 لک روپۍ لګوئ نو زیاتې پیسې د کور نه ځي او لږې راځي نو مسلې به جوړېږي کنه. دغه شان بیلنس اف پیمنټ وایي چې ملک ته پیسې څونه راځي او څونه ځي نو ډیفیسټ هغه موږ ته وایي چې څومره ستا سره راځي د هغې نه زیات ستا د ملک نه ځي. نو په لانګ ټرم کې دا سپورټیبل نه دی یعنی ملک ته به نقصان رسي. نو دا به ته څنګه کنټرول کې ایکسپینډیچر ریډیوسینګ سټریټجي هغه ایکسپینډیچر چې هغه کې امپورټس چې دی هغه پکې انوالو دي یعنی کته دا ایکسپینډیچر خرچې کې نو دا غي سره به باندې ته بیا امپورټس کې نو هغه به راکمول غواړي. صحیح ده. نو this involves government deliberately shrinking the domestic economy in order to reduce the demand for imports. یعنی ډومېسټک کوم چې ملکی اکانومي ده هغه به شرنک کی. صحیح ده. یعنی ګرانی به راولي یا د بال ملک نه چې تاسو راوړي پای به ټیکسز ولګوي لکه څنګه چې موبایل بول پاکستان ته راتللی ډېرې ارزانې به وي اوس یې په ټیکسونه لګولي نو ډېر ګران دي. نو په دې وجه باندې تاسو هغه امپورټ څه کولی شئ کنټرول کولی شئ. بیا راځي کنټریکشنري مونیټري پالیسي such as increase interest rates د سیوا کړل بینک انکریز بینک ریزرو د سیوا کړل چې بینک ریزرو سیوا کېږي بینک په لون نه ورکوي چې بینک لون نه ورکوي انټرست ریټس په سیوا کې. بیا رننګ ا بجټ سرپلس نو بجټ سرپلس کې دا چې ایکسپینډیچر کم شي او پیسې سیوینګ سیوا شي د دې سره به اورال اګریګیټ ډیماند او امپورټس راکم شي. د ایکسپینډیچر سویچینګ سټریټجي سمپل خبره دا ده چې څومره امپورټس کېږي پای باندې ټیرفس ولګوه یعنی پارموټ نه کتره غواړي نو په هغې به بیا زیات فیس یا زیات ټیکس به پرې مونږ ګالو. ایکسپورټ سیوا کا سبسیډري ایکسپورټرز یعنی چې ستا ایکسپورټ سیوا شي نو چې ملک نه بهر ته څونه سودا خرڅې د هغې پیسې به ستا ملک ته راځي. lowering the exchange rates making imports more expensive and export more competitive. نو چې exchange rate ته راکمې د هغې سره به ستا امپورټس ګرانېږي او ایکسپورټس به څه کېږي ارزانېږي به. This is often referred to as currency devaluation. نو دا د ایگزام دپاره یاد ساتئ چې کله currency devaluation راشي یعنې ستا د ملک پیسې چې ده هغه سپکه شي نو که ته د بهر نه څه امپورټ کوې نو بیا به تا ته ډېرې پیسې ورکول پکار وي نو په هغه وجه خلک بیا نه دي. او که ته ایکسپورټس کې خپل پروډکټ خرڅوې او د بهر نه پیسې راځي نو ستا ملک ته خو د هغې لکه فور ایگزامپل تا په ډالر کې څه خرڅ کړو هغه ډالر ستا ملک ته راشي کرنسي ریټ ستا کم شوی دی نو دا ډالر به زیاته روپۍ کوي نو په دې ټایم کې ته امپورټس راکمولی شي او ایکسپورټ سیوا کولی شي. Which of the following policy for correcting a balance of payment deficit is an expenditure reducing policy.
لکه فور ایگزامپل زموږ بیلنس اف پیمنٹ ډیفیسټ خبره کوو چې کم کې زیاتې پیسې ملک نه بهر ته ځي او ته غواړې چې زموږ ایکسپنډیچر راکم شي نو د هغې دپاره څه کول غواړي کټینګ د لیول اف پبلک ایکسپنډیچر چې پبلک ایکسپنډیچر ته راکم کړي devaluation of currency the imposition of an import tax the use of import quotas صحیح ده نو devaluation of currency او imposition of import tax cutting the level of public expenditure, the use of import quotas. صحیح ده نو imposition of import tax, devaluation of currency او په دې اخیره کې راځي کنه expenditure reducing policy کوم چې پر موږ وی دا خو expenditure switching strategy کې راځي کنه چې تا currency devaluate کا دا زم سره expenditure switching strategy راځي زم سره چې کوم expenditure reducing کې راغلیو دلته کې موږ څه ویلو چې انټرست ریټ کې راکم انټرست ریټ سو لګوا بینک ریزرو سی واکم دغه خبره به کېشته ایکسپنډیچر ریډیوس د امپوزیشن اف ان امپورټ ټیکس کته ولګي نو دا یو متخکاری سی نمبر صحیح ده امپورټ ټیکس ته ولګي دا غي سره بس کېږي امپورټس به راکم شي یعنی ستا ایکسپنډیچر به راکم شي صحیح ده ایکسپنډیچر ریډیوسینګ such as interest rates yeah, increase bank reserve requirement, reducing the size of economy, yeah, reducing export price and making the country's export more competitive. However, surprising demand likely to lead to increase unemployment. Sayida. Haji dalta kyobala khabara mauli da khabara was sayishu. Haji Sayida no padi tariqo sara government sa kai خپل چې کوم ورال اکانومي دا نو هغه په دې طریقو په دې تیوریز باندې هغه کنټرول کوي او هغه هندل کوي صحیح ده دا زموږ چپټر نمبر 7 نو اکونومکس موږ په 7 پارټس کې چې دا لیکچر ریکارډ کو په مزه مزه یو وي صحیح ده ځکه خبره او انفارمیشن به ډیر دی نورمالي دا چپټر چې دا شارټ نوټس د چا سره دا غیر ایگزام له تیار کې سو کې دونه په ډیټیل نه وي او زموږ د ډیټیل ویلو مقصد دا دی چې ایگزام لکه تاسو تیار کوي او تیار نه کوي باقي 23 چپټرز نو بس تاسو پیپر پاس ورته چپټر چې کوم انفارمیشن دی نو از اکاونټنټ هغه تاسو لا ضروري نو ځکه موږ په ډیټیل صحیح ده باقي کې ایگزام حواله سره تاسو خامخا دا چپټر کوي نو مایکرو اکونومکس باندې زیات فوکس وکړئ سپیشلی فیسکل پالیسی مونټری پالیسی یا کوم درې تیوريز چې به موږ وې دین علاوه تاسو سپلای اند ډیماند کې چې کوم خبرې دي هغه کته شي صحیح ده خو زیات ډیټیل کې تلو ته ضرورت نشته ورال سرسری خبره تاسو ته یادې هغه انف ترې د پاره صحیح ده خاجي زمونږه د فون کورس چې دا کمپلیټ شو صحیح ده او امید لرم تاسو کورس سره کې پلان کټ کمپلیټ کړئ بس ون چپټر چې تاسو بي بي پی کټ راوالئ او چپټر وایز یو چپټر کوئ او دا غي سره بي بي پی کټ ریویژن شروع کړئ صحیح ده ان شاء الله زما کوشش ته چې روان ترسټه باندې یو کلاس بل کیدو او باقي کې د فزر F1 پیپر په خپل باندې سولف کوم صحیح ده چې کوېسچن څنګه راځي څه ټایپ راځي او هغه موږ څنګه سولف کوو بل پیپر په کم پیټرن باندې راځي ان شاء الله ترسټه باندې زما باقي کلاسز او فی ټایم را سره ډیری نو ترسټه باندې با ان شاء الله هغه پیپر سولف صحیح ده نجیب او غفرانه صحیح شو Yes, sir. صحیح ده نو تاسو اوس روزانه اټلیسټ یو دوه چپټر شي دا هغه په خپل باندې نوټس جوړ کړئ په اورال چپټر چې کوم شوی دی دا غیر سرسری خپل نوټس جوړ کړئ چې فور ایگزامپل بزنس ارګنایزیشن د مین ټاپکس په کې دا سلور دي هر یو ټاپک دا ټری ټایپ دا غني میپس یا ټیبل صحیح ده یا سمری هغه جوړ کړئ چې بزنس ارګنایزیشن شو دا به کې مین درې سلور خبره شو په یو خبره کې دا خبره دي صحیح ده نو بس په یو پیج باندې ټول چپټر سمرایز کړئ بس دا بیا هر ورځ سار ماخام چې دا ګورئ باجی بخپل باندې دا پیپر کړو ما په سلف سټډي باندې کړو ما چانه کلاس نو واغسته او کرونا غ ټایم صحیح ده بلکې دا غینه مخ کیو کنه زبناسو ما یو چپټر به میریټ کو په خپل باندې او بیا هغه چارت نه راځي وړه چې په ډراینګ کوي یا پینټینګ کې هغه چارت راځي کنه په هغه چارت باندې دا ټوټل 24 چپټرز ما په یو چارت باندې ځان ته سمرایز کړی وي او هغه ما ځان ته په کمره کې په دیوال باندې لګولو او چې تم راتم به کمرې ته نو بس 15 چپټر ریویژن به میکو نو ها په اسانه می په 35 ډیز کې کورس هم کمپلیټ کړو پیپر می پاس شو صحیح ده نو په دې طریقه باندې به تاسو یاد شو بل چې دا ورال سمری تاسو یاد کې کنه د آیفون به تاسو بیا همیشه یادي
لکه دا خبره ما په سٹارټ کې تاسو ته کړې و چې F1 پیپر چې دی دا به پاس شي تاسو د دې پاس کېدا اسان دي خو نمبر یې اغسته په دې کې ګران دي بل F1 پیپر چې دی دا د نالج از اکاونټنټ ستاسو لپاره ډیر ضروری دی بل دا خبره ده چې مخې ته په سکلز لیول کې افیکټ پیپر راځي او په پی لیول کې زموږ سره اس پی ال لازم نو دا هم تیوري والا پیپر دی صحیح ده نو دا تیوري ستاسو سترونګ دی تا ته به افیکټ اساني هغه اډیټ پیپر دی خبر ته اساني چې په پی لیول کې اساني صحیح ده خو کدا ستانه یې یا په دې تازه نو ونه کړو ته چې بس جست پاسي کوم صحیح ده نو بیا ورته هغه ګران صحیح ده نو کول خو بغواړي بل دا خبره ز سټوډنټس ته کوم چې F1 پیپر چې دا کله چې تاسو پروفیشنل لایف ته لاړ شئ کنه ایز اکاونټنټ نو ته د منیجر سره کېنی د خپل کلاینټ سره کېنی ته به بانک ته ځي ته به ډیفرنٹ ارګنایزیشنز ته ځي ته به چې د دې یو ماحول کې کېنی چې هغه پروفیشنلی نو که فور ایگزامپل ستاسو یو کمپنی د منیجر سره یا بانک والے سره ته کېنی ولته کې به ته ډیبټ کریډټ نه وي هلته کې به ته خبرې کې پروفیشنل خبرې وکې او پروفیشنل خبرې راځي د نالج او نالج چې هغه په F1 او F4 کې دی صحیح ده نو چې دا خبرې ته یادي تا ته پته یې کنه ایتکس حواله سره تا ته پته ده بزنس سټرکچر حواله سره تا ته پته ده بزنس څنګه کار کوي هغه تا ته پته ده نو چې په دې ټولو خبرو پوه هي نو ته به از ا پروفیشنل اکاونټنټ ته بیا د نور سره کمیونیکیشن به خې دا سره به خبرې اترې خې او هغه بستانه بیا امپریس کیږي چې واقعي دا یو اکاونټنټ ته او نالج نه پوره دی څومره فائدہ چې تاسو له F1 F4 درکې دونه تاسو نور پیپر نه درکې صحیح ده ځکه کې F3 تا ډیر کړل خو کته بانک ته لاړ شي نو هغه ته به تاسو وي چې اکروول څه ته وي او پری پیمنټ څه ته وي خبره باندې کویږي نو خدای زړه نه یو کوي پیپر به هم پاس شي او ورال F1 چې دا نالج تاسو لپاره ډیر امپورټنت دی او که تاسو یو ملګری ډیر زیات شوق چې یاره زه دا ټولې خبرې زده کوم نو بیا ځان یو ملګری کوي او یو چپټر تاسو د یو بل سره ډیسکس کوئ نو په ډیسکشن باندې په تاسو ته ډیر ښه طریقې سره یاد شي صحیح ده څه کوېشن یې نجیب باندې بیا واتساپ ګروپ کې تاسو کولای شئ باقي ملګری که څوک دا ګوري نو هغه بیا اني ټایم تاسو کولای شئ صحیح ده خپل خیال ساتئ د الله په امان